اول یې واخله مصوره یو سلام کومه اول یې واخله مصوره یو سلام کومه پس د سلامه په تا دغه یو پیغام کومه ما ته د هغې لیونۍ د کور تصویر جوړ کا ما ته د هغې لیونۍ د کور تصویر جوړ کا او دغې تصویر ته چې سلام سحر ماښام کومه سیمه تیرا جوړه که ګیر چاپېره غرونه جوړ کا سیمه تیرا جوړه که ګیر چاپېره غرونه جوړ که او ښکلی منظر جوړ کا په غرونو نخترونه جوړ کا مینځ کې یې خړ جوړ کا او غاړې ته چینه جوړه که مینځ کې یې خړ جوړ که او غاړې ته چینه جوړه که او بیا په چینه باندې د پاسه چینارونه جوړ که بیا د شمال په طرف غر لمن کې کلی جوړ که بیا د شمال په طرف غر لمن کې کلی جوړ که او خاص بیا زما او د هغې یې جنګېدلي جوړ که ونه د غوز د لیونۍ د کور تر څنګ جوړه که ونه د غوز د لیونۍ د کور تر څنګ جوړه که هم یې شاخونه د دې غوز پرې غوړېدلي جوړ که موسم سپرلی جوړ که په ګل باندې مچۍ جوړه که موسم سپرلی جوړ که په ګل باندې مچۍ جوړه که جاله هم جوړه که پرې باندې خاروګۍ جوړه که موسم سپرلی جوړ که په ګل باندې مچۍ جوړه که جاله هم جوړه که پرې باندې خاروګۍ جوړه که په مخقبله دیوال کې ښکلې یو کړکۍ جوړه که پکې څرګنده مې د مینې لیونۍ جوړه که د غم وریځې ګیر چاپېره په اسمان راوله د غم وریځې ګیر چاپېره په اسمان راوله او باران د اوښکو زموږ دواړو په ګریوان راوله د غم وریځې ګیر چاپېره په اسمان راوله او باران د اوښکو زموږ دواړو په ګریوان راوله د هجر شپکه او سپوږمۍ تندر نیولې پرېږده د هجر شپکه او سپوږمۍ تندر نیولې پرېږده د یار کوڅې ته په سوونو رقیبان راوله یو خوا د کلي نه ډولې د لیونۍ وباسه یو خوا د کلي نه ډولې د لیونۍ وباسه او سره کټ هم د کډوال د جنازې وباسه یو خوا د کلي نه ډولې د لیونۍ وباسه او سره کټ هم د کډوال د جنازې وباسه زار مصوره په زړګي د غارمان لرمه تصویر زما د زره چودې زندګي وباسه تصویر زما د زره چودې زندګي وباسه